السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه امین ببرکزی د دغه ویډیو چمتو کوونکی چې د غنمو د کرکیلې او زراعت په اړه چمتو شوې ده ستاسو په درانه چوپړ کې یم. که چیرې زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړئ نو لطفا زموږ چینل سبسکرایب کړئ تر څو ټولې نوې ښوونیزې ویډیوې پر وخت تر تاسو در ورسیږي. څرنګه چې د نړۍ نفوس ورځ تر بلې پر زیاتېدو دی نو د غنمو او نورو غلو دانو د زیاتېدو ضرورت هم محسوسیږي او که چیرې د زیاتېدو هڅه یې ونه شي نو بشر او په خاصه توګه هغه مخ پر وده هیوادونه چې خپل د اړتیا وړ غله دانه له نورو هیوادونو راواردوي د دغو مهمو غلو دانو له کمښت سره مخ شي. په خاصه توګه غنم چې زموږ په ډیرو خوراکي توکو کې استعمالیږي او یو له ډیرو مهمو غلو دانو څخه شمیرل کیږي چې نسبت جوار او وریجو ته لوړ پروتین درلودونکې غله دانه ده. غنم د نړۍ په ګوټ ګوټ کې کرل کیږي خو کله چې د تولید برخې ته خبره راګرځي نو چین د لیست په سر کې راځي چې په 2022 کال کې کابو 140 میلیون میټریک ټن غنمو تولید یې درلود او ورپسې هند او امریکا، خو هند د خپلو اړتیاو د پوره کولو لپاره غنم بهر ته نه صادروي، خو روسیه تر ټولو لوی صادروونکی هیواد د غنمو ښودل کیږي. زموږ هیواد افغانستان کې د څلورو پیړیو جګړو وروسته د نورو زیانونو ترڅنګ کرنیز سیستم هم زیانمن شوی. په کار ده چې اړوند چارواکي بالخصوص د کرنې وزارت د حاصلاتو د کچې زیاتولو او د کرکیلې د میکانیزه کولو په پار پوره هلې ځلې وکړي ترڅو د کرنې وضعیت مثبت لوري په لور روان شي او همدارنګه د طبیعي سرچینو د مدیریت او د کرنیز اقتصاد د پیاوړتیا په پار د کرنې مالدارۍ او بڼوالۍ په برخه کې یو شمېر برنامې په لاره واچوي. په تیرو کلونو کې د یو شمېر با تدبیره پاچاهانو، وزیران او خلکو د هلو ځلو په ترڅ کې چې د کرنې د پراختیا او په هیواد کې د حاصلاتو د ډیروالي په پار او د کورنیو لګښتونو د پوره کولو او صادراتو د پراختیا په موخه د ولسوالیو او ولایاتو په کچه چې کوم کارونه ترسره شوي پکې د ځنګلونو احداث، د لویو او کوچنیو ویالو کیندل، د بندونو جوړول، د ونو ایښودل، د ویالو جوړول، د ځنګلونو ساتل او یو شمېر نور فعالیتونه شامل دي. د بیلګې په توګه د امیر حبیب الله خان او امان الله خان په دور کې د بدخاک په سیمه کې د غازی بند جوړول او دغه راز د نهر سرات د جوړولو چارې چې په 1290 لمریز کال کې د امیر حبیب الله خان د سلطنت په دور کې پیل شوې او د جوړولو چارې تر 1902 لمریز کال پورې وځنډېدې چې بیا په 1903 لمریز کال کې د دولت له بودیجې څخه د یادې ویالې د جوړولو په پار په کافي اندازه پیسې منظورې شوې او چارې یې پیل او کار یې بشپړ شو. لیکن دا لنډ او مقطعي کارونه د یوه هیواد د زراعتي اقتصاد زیربنا لپاره کافي نشي ثابتېدلی تر څو دا ډول بنسټیز کارونه متداول او متداوم نشي، ځکه زراعت او مالداري د مخ پر وده هیوادونو اقتصادي زیربناو کې د ملا تیر حیثیت لري. سربیره پر دې چې افغانستان یو کرنیز هیواد دی او 80 سلنه وګړي په کرنه او مالدارۍ بوخت دي، خو له بده مرغه موږ په دې نه یو توانېدلي چې لږ تر لږه موږ د خپل کورني لګښت اړتیا پوره کړو. افغانستان هر کال ټال کابو 6.4 میلیون میټریک ټن غنمو ته اړتیا لري چې له دغه جملې شاوخوا 4.2 میلیون میټریک ټن یې د کور دننه تولید او کابو 2 میلیون میټریک ټن نور یې له بهره راواردېږي چې دا زموږ لپاره ښه زیری نه دی، ځکه کله چې 80 سلنه خلک مو په زراعت او مالدارۍ بوخت وي او موږ ونه شو کړی چې خپل د اړتیا وړ غنم تولید کړو نو دا ښایي چې باید د زراعت په برخه کې هررخیز او چټک کارونه ترسره شي، ځکه د مخ پر ودې هیوادونو اقتصاد لکه افغانستان د زراعت له لارې رغول کیدای شي او ورسره یو ځای د وګړو لپاره خوراکي مسؤلیت تامینېږي او خوارځواکي له منځه ځي. نو لوږه او خوارځواکي هغه دوه پدیدې دي چې زموږ څخه د کار کولو، فکر کولو او عمل کولو توان اخلي. د نړۍ ټولو هیوادونو وګړي په لومړی سر کې فقیر ول او شروع یې په فقر سره وه، خو ځینې هیوادونه توانېدلي چې خپل اقتصاد ورغوي، تقویه یې کوي او اوس هم په دې برخه کې کار کوي او نن لوړ عاید لرونکي هیوادونه دي چې دغه لوړ عاید لرونکي هیوادونو شروع یې له زراعت څخه کړې ده او ورو ورو اقتصاد یې نورو برخو ته اوښتی او ترانسفرم شوی. تاسو د زراعت په برخه کې کومې تجربې لرئ؟ زموږ سره په لاندې کمنټ کې شریک کړئ او که ویډیو مو خوښه شوي نو ضروري لایک او شیر کړئ او که چینل ته نوي یاست نو سبسکرایبول او زنګولې باندې کلیک کول مه هیروئ تر څو نوې ویډیوګانې پر وخت تر تاسو در ورسیږي. تر بلې ویډیو چمتو کولو پورې مو په الله سپارم.
السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه ګل نور خان د نظر ټکوټ ولسوالۍ د ګډور کلي اوسېدونکی یم. فعلا تاسو وینئ چې بزګران په ځمکو کې لګیا دي او دوی خپله ځمکې کري. موږ به د دوی نه وپوښتو چې دا په څه ټیم کې کرل کېږي او په څه شي کرل کېږي یا په کلبا کرل کېږي په ډکټر کرل کېږي. به د هغو وختونو درېیمې یکوس داسې وکړل چې 15 شل شپې مخکې موږ دا مځکه کري. دا وخت کې کوم مهم وخت دی. په دغه وخت کې چې موږ دغه کري دا مځکه بیا اول یې په اوبو په وړه یې کېږدي. سره غوړي بس تخم ته وچوي دغه مځکه تیره سره سپینه سره دغه څیکې سره ګډه کړي. ځینې دغسې کري دغه تیره سره دغه ډیپي سره دغه ښه نتیجه ورکوي په دا ټیم کې. بس موږ دغه په ګډه کې موږ دغه مځکه چې کري نو په ټکټر یې کري.